السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستاسو په خدمت کې حاضر یو د یو نوي پروګرام زمو پښتني سره. امید لرو چې تاسو به خیر خیریت سره وي. ګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د ذلحج میاشت روانه ده، کوم کې چې د اسلام یو بنیادی رکن د حج ادایګي کیږي. حج څه دی؟ د حج احکام، واجبات، فرایض، شرایط څه دي؟ په دې هکله به مونږه د مختلف علما کرامو سره تپوسونه کو دا غونه به رهنمایي اخلو. د سوالونو د جوابات لپاره مونږ سره په سټوډیو کې موجود دی شیخ عبدالولي صاحب، کوم چې یو ستر عالم دین هم دی، او ورسره دوی د قرآن اردو او پښتو ترجمه هم لیکلی ده، او دوی یو اسلامي سکالر هم دی. شیخ صاحب، تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی وایو. مننه کوم، ډیره مهرباني. د دې نه علاوه ګرانو کتونکو، مونږ سره به د ټلیفون د لارې هم مختلف علما کرام موجود وي چې د نورو ډیرو مسایلو سوالونو جوابونه به مونږ راکړي او څنګه رهنمایي به کوي. ګران کتونکو، د دې نه علاوه به زموږ سره په د ټلیفون په لارې باندې هم علما کرام په پروګرام کې شاملېږي چې د مختلفو مهمو سوالونو په باره کې به څنګه او مسایلو په باره کې به څنګه رهنمایي کوي. شیخ صاحب، دا راته وایي چې حج څه دی او د دې مطلب تاریخ څه دی، یا که مختصر شان تاسو موږ ته د دې تعارف راکړئ نو. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اما بعد، حج یو عظیم عبادت دی. د اسلام په 15 ارکانو کې یو دا اهم رکن دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي بنی الاسلام علی 5. د اسلام عمارت په 15 سیزونو باندې ولاړ دی. په هغو 15 سیزونو کې یو حج دی. بني الاسلام على 5: شهاده ان لا اله الا الله وان محمدا رسول الله، واقام الصلاه وايتاء الزكاه، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع اليه سبيلا. نو دا 15 سيزون دي. په دغه 15 سيزونو کې یو حج دی چې د اسلام امارت په ولاړ دی. نو د دې نه د حج اهمیت معلومیږي. حج د عربی ټکی دی. په عربی کې حج قصد او ارادي ته وایي. په اصطلاح کې، یعنی د شرع په اصطلاح کې، حج ویل شي په خاصه زمانہ کې د یو خاص مکان قصد او اراده کول په خاص کیفیت او انداز سره په خاص اعمال سره. زبر دې وضاحت لګو کوم چې په خاصه زمانہ کې عبادت چې څومره دي او ارکان، نو اکثر داسې دي، بلکې ټول داسې دي چې د خاص ځای سره تعلق نشته. مونځ دی، فرض کې فرض دی او ورز کې ادا کیږي. زکات شو، دغه رنګي روژه شوله، او کلمه شهادت دا خو دی، دا معام دی. خو حج داسې عبادت دی چې د تعلق دی خاص ځای سره دی. نو حج څه شی دی؟ حج د یو خاص مکان چې بیت الله شریف ده، او بیا صفا مروه ده، منا ده، مزدلفه ده، عرفه ده، په دغه ځایونو کې خاص اعمال ترسره کول دي ته ویلی شي حج. او زمانه هم خاص ده. زمانه څنګه؟ لکه دا به د ذوالحجې په میاشت کې ادا کولی شي. د ذوالحجې په میاشت کې بهم د اتم ذوالحجې نه نیولې دیارلسم ذوالحجې پورې دغه دورانیه د حج د اعمالو د ادا کولو ده. نیت مخکې نم تړلی شي، لکه د شوال په میاشت کې، د ذوالقعده په میاشت کې، دا برادی دا د حج میاشتې دي. خو هغه د خاصو اعمالو مناسکو ادایګي دا به یوازې او یوازې د ذوالحجې په میاشت کې وي. او بل دا چې کیفیت او انداز د سړو د پاره خاص احرام دی، دا په نور عبادتو کې نه دی خاص. لکه مونږ چې په کوم لباس کې ادا شي، ادا بشي، هغه شرطونه دی خپل د ماده د لباس د پاره، خو نور کیفیت نه دی خاص. خو د سړو د پاره د حج باره کې په لباس کې هم کیفیت خاص دی، او دا غي بخ لحاظ ساتلی شي. نو دا حج دی. خو شخص تاسو دا ویلې چې د حج معنی چې کومه ده، لفظي معنی هغه د اراده کولو یا د قصد کولو ده. نو آیا دا د نور مقاماتو د پاره د تلو نیت یا د هغه کوم د استعمالیږي حج، یا نه دا صرف د بیت الله شریف د پاره؟ لغت کې خو حج عام معنی شو قصد او اراده، خو کله چې شرعي معنی ته موږ راړو نو هغه وضاحت ما وکړ چې دا د خاص مکان، یعنی خاص ځایونو،
قصد او اراده ته حج ویل شي، عام زینو تتګ یا اراده دته به حج نه وي. خا شیخ صاحب دارا ته وای چې د حج ابتدا کله شو او دا لکه کله فرض کله شو؟ حج الله سبحانه وتعالى ابراهيم عليه الصلاه والسلام ته حکم وکړ، واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق. الله سبحانه وتعالى ابراهيم عليه الصلاه والسلام ته حکم وکړ، تذکره په قران مجید کې را دي، واذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق. اي ابراهيم ته په خلکو کې د حج اعلان وکړه، اغوی به دې حج ته پیدل هم را دي او په سورلوب هم را دي، او خانو به سواره را دي او د لرو لرو ځایونه به را دي. نو د حج ابتدا د دې آیت کریمه نه څرګندېږي چې دا د ابراهیم علیه السلام نه وشوه او هغوی اعلان وکړ. نو هغه اعلان چې چا چا ته رسېدلی او الله یې قسمت کړی دی هغه به حج ته دي. الله دې پکې زموږ د ټولو نصیب وکړي. نو ابتدا د ابراهیم علیه السلام نشوه، بیا وروستو انبیای کرام موسی علیه السلام، هود علیه السلام، صالح علیه السلام او دارنګ نور انبیای کرام هغوی دا حج ادا کړی دی، او زموږ نبی محمد صلی الله علیه وسلم هم دا حج ادا کړی دی، او په آخر زمانه کې به عیسی علیه السلام هم ادا کوي. نو حج ابتدا خو دغه شان وه. بیا نبی صلی الله علیه وسلم د نبوت نه مخکې هم حجونه ادا کړي دي او وروسته هم حجونه ادا کړي دي. خو حج کله فرض شوی دی په مسلمانانو باندې، یعنی په امت محمدیه باندې کله فرض شوی دی؟ نو په دې کې راجح اقوال چې دي هغه دوه دي، یعنی غوره اقوال خو ډېر دي. زه یو قولدار چې دا په شپږمه هجری کې فرض شوی دی، بل قولدار چې دا په نهمه کې فرض شوی دی، او دریم قولدار چې دا په لسمه هجری کې فرض شوی دی. خو په دغو اقوالو کې راجح دا دوه قول دي چې یا په نهمه هجری کې فرض شوی دی او یا په لسمه هجری کې فرض شوی دی. نو دا د نهمه هجری قول چې دی دا زیات غوره دی په نسبت د نورو اقوالو. په دغه کال ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لاړې او غی حج تر سره ک، او مسلمانان ورسره او به اعلان وشو چې آینده کال ته به چرته کې مشرک حج ته نه راځي او باغی پابندی ولګی دا. نبی صلی الله علیه وسلم بیا په لسم کال لاړې او حج ادا کړ. ډیره مهرباني شیخ صاحب. زمونږ سره په ټلیفون لاین باندې هم مولانا شیخ حسن الله سازی صاحب موجود دي. نو موږ د هغونم سیو تپوس کو چې اغوم رهنمایی را کی د حج په حواله سره د نور سوالات. خا شیخ صاحب دارا ته وای چې د ذلحجې فضیلت څه ده؟ لکه د ذلحجې د میاشتې څه فضیلت ده؟ د دې په باره کې که تاسو موږ ته څه مختصر شان جواب راکړي. بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمین، والصلاة والسلام على رسوله الامین، اما بعد، د ټولو در مخه زه د پیغام ټی وی و ټولو کتونکو او ناظرینو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته وایم، او دغسې د پیغام ټی وی د دې مبارک ټی وی چینل شکریا ادا کوم چې دې وختن فوختن ډیر ښه اسلامي معلومات هغه مسلمانانو پورې رسوي، او خصوصا دا اوس چې کوم ستاسو پروګرام دی د حج په باره کې، نو انشاءالله دا به هم ډېر مفید ثابتېږي. د ذلحجې د فضیلت په باره کې چې کومه ستاسو پوښتنه ده، نو زه دا وایم چې د دې میاشتې د اولو لسو ورځو هغه ډېر زیات فضیلتونه راغلي دي. نبی علیه السلام په صحیح احادیثو کې دا بیان کړي دي، بلکې قرآن مجید کې الله رب العالمین په سورة الفجر کې فرمایي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم،
بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر عبد الله ابن عباس رضی الله عنه او داسې نور صحابه کرامو سره دا خبره منقوله ده چې د دغه لسو ورځو چې د هغه په عظمت باندې الله رب العالمین قسم کړی دی د دې سمراد د ذوالحجې او د غټ اختر د میاشتې د اولنۍ لس ورځې دي. بلکې عبدالله ابن عباس رضی الله عنه د نبی علیه السلام صدا حدیث بیانوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې ما من ایام العمل الصالح فيها احب الى الله من هذه الايام يعني ايام العشر چې په ټول کال کې داسې ورځې نشته چې په هغه ورځو کې عبادت کول الله رب العالمین ته ډېر محبوبوي ډېر خوښ یې در دغه لس ورځو چې هغه د ذوالحجې اولنۍ لس ورځې دي. او دا حدیث صحیح بخاري کې موجود دی. نو دې د وجې سره زه د پیغام ټي وي و کتونکو او ناظرینو ته په دې مناسبت باندې دا پیغام ورکوم چې ستاسو د پاره دا یو بهترینه موقع ده چې تاسو په دې ورځو کې عبادات ادا کړي او خپل رب ته ځان نږدې کړي، ځکه په دې ورځو کې الله رب العالمین د انسان د عبادت سره ډېره زیاته مینه او محبت لري. حافظ ابن حجر رحمه الله فرمایي وایي د دې ورځو د ډېر فضیلت وجه دا هم کېدلی سي چې د اسلام هغه عظیم عبادات هغه په دې ورځو کې راجمع دي، ځکه په دې ورځو کې حج ادا کېږي او دا په کال کې په نورو ورځو کې نه ادا کېږي. په دې کې دغسې لمونځ یو عظیم عبادت دی او دغسې د نفلي روژو د نیولو ډېر فضایل راغلي دي او دغسې د نفلي صدقاتو د خیراتو. نو دا د اسلام دغه عبادات په بل موسم کې نه دي جمع شوي. نو په دې مناسبت باندې زما دغه پیغام دی د پیغام ټي وي د ناظرینو ته چې تاسو د دې ورځو زیات زیاته فائده واخلي او کوم عبادات چې دي د هغه مختلف انواع او اقسام هغه ټوله کوشش وکړي چې هغه په دې ورځو کې تاسو ادا کړي. مثال کې طور پر د نفلي روژو زیات اهتمام وسي او خصوصا بیا د عرفات د ورځې د روژې چې دغه د عرفات د ورځې د روژې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه دا امید لرم چې الله رب العالمین به په دې یوې روژې نیولو باندې د انسان د دوو کالو ګناهونه هغه معاف کړي، یو د تیر کال او بل دغسې د را روان کال. او دغسې په دې ورځو کې خصوصا د فرضي لمنځو خاص اهتمام وسي. کوم انسانان چې په جماعت سره د لمانځه د ادا کولو کې په عام وختو کې کوتاهي کوي سستي کوي، نو هغه د ځان سره د عهد وکړي چې زه به پنځه وخته لمونځ هغه په جماعت سره ادا کوم. بلکې صحیح بخاري کې دا حدیث موجود دی، حدیث قدسي دی چې الله رب العالمین فرمایي چې ما تقرب الی عبدی بمثل اداء ما افترضت علیه. و یو انسان ما ته په هیڅ شي باندې په یو عبادت باندې ځان دونه نشي رانږدې کولای کله په هغه عباداتو باندې چې هغه فرضي عبادات دي. دغسې په دې ورځو کې د تکبیرات کم دي، د دیم رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی چې تاسو په دې ورځو کې په دوره کورځي کشپایي کسهاري کماشامي دا تکبیرات وایست چې الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. نو دغه کوم مختلف عبادات چې د دې زیات خیال وساتل شي. ډیر مننه شیخ صاحب، تاسو ډیرې مهمې خبرې وکړلې او ډیر مهم معلومات موږ ته راکړل. ښه شیخ صاحب، پروګرام کې یو وړوکی شان دماغ اخلو، د مې نه پس بیا دا پروګرام وړاندې بوزو او مزید تپوسونه به انشاءالله ستاسو نه کوو د خیر سره. ګرانو کتونکو، زموږ سره یو سی یو وړوکی شان دماغ اخلو، بیا واپس راځو. Thank you.
السلام علیکم، پروگرام کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. سټوډیو کې موږ سره موجود دی شیخ عبدالولی صاحب. د حج په باره کې د دوه موږ ته پوښتنه کوو. راځئ چې پروګرام وړاندې بوزو او د دوی نه نور هم د سوالونو ته پوښتنه کوو. تاسو ته یو ځل بیا هرکلی وایو شیخ صاحب پروګرام کې. ښه شیخ صاحب، دا راته ووایئ چې حج په چا فرض دی؟ د دې فرضیت په چا دی؟ امت خو ټول دی حضور صلی الله علیه وسلم، نو دا په خاص خلکو باندې فرض دی یا هر یو کس دا حج فریضه ادا کولی شي؟ حج لکه څنګه چې نور عبادت دي او د هغو د فرضیت لپاره شرطونه دي، دغه شان د حج د فرضیت لپاره هم شرطونه دي. د ټولو نه اول شرط اسلام دی، لکه حج په مسلمانانو باندې فرض دی. د غیر مسلمو د حج په مقاماتو کې داخله ممنوع ده، هغوی هلته نشي تللی. نو حج په مسلمان فرض دی. د حج دپاره لومبنی شرط اسلام دی. دویم شرط دا دی چې دغه کس به عاقل وي، یعنی په لیونی باندې حج نه دی فرض. د چا چې په عقل کې کمی دی او سفیه دی، بیوقوفه دی. بیوقوف دا مطلب چې یعنی فاطر العقل دی، مجنون دی، نو په هغه باندې هم حج نه دی فرض. ځکه نبی صلی الله علیه وسلم فرمای رفع القلم عن ثلاثه، د درې کسانو نه قلم پورته شوی دی، یعنی دوی مرفوع القلم دی، دوی مکلف نه دي. په هغو کې څوک دی؟ عن المجنون حتی یفیق، یو هغه لیونی چې تر دې چې هغه سم شي، او بل نابالغ ماشوم تر دې چې هغه بالغ شي. بل هغه کس چې اوده دی په هغه هم د احکامو مکلف نه دی، څو پورې چې راویښ شوی نه. نو په دې دی کې زموږ مقصود دا دی چې عقل هم شرط دی د حج د فرضیت دپاره. دې نه علاوه په غلام باندې هم حج نه دی فرض. حج دپاره دا دی چې دا به حور وي. او بل شرط، تر ټولو اهم شرط چې دی، هغه مالی استطاعت دی. الله سبحانه وتعالی په قرآن مجید کې فرمایي ولله على الناس حج البيت من استطاع اليه سبيلا. د الله دپاره په خلکو باندې د بیت الله شریف حج کول فرض دي، په هغه چا باندې څوک چې استطاعت لري، طاقت لري د دې لارې. نو استطاعت نه مراد مالی استطاعت دی، چې یو چا سره دومره وسوي مالی چې دی د تګ راتګ خرچه هم برداشت کولی شي، هلته د اوسېدلو په وخت کې هم خرچه کولی شي، او شاته په کور کې هم دومره پیسې ولري چې د هغه ماشومان خدا واړه هغه دا استعمال کی او دومره دوی سره وي. نو داسې کس باندې بی حج فرض کیږي مالی استطاعت. که یو سړی داسې وي چې بیمار دی خو مالی استطاعت شته او دی بیمار دی، نو په ده باندې حج فرض دی خو تللی نشي، نو د ده د طرف نه به حج بدل کولی شي. یعنی د ده کوم بل وارث یا هر څوک چې وي هغه به د ده طرف نه حج بدل کولی شي، او یعنی د ده طرف نه به حج کوي، عمره به کوي، حج به کوي. خو دې کې دا خبره هم واضحه کول پکار دي چې دغه کس چې د حج بدل کوي هغه به مخکې خپل حج کړی وي. نو دا یعنی په مسلمان باندې او په عاقل باندې، بالغ باندې، دی باندې دا حج فرض دی او چې مالی استطاعت ولري. ښه شیخ صاحب، په دې کې تاسو یو خبرې ته اشاره وکړل، د ماشوم حج چې ماشوم کم بالغ یې په هغه باندې. نو آیا نن سبا موږ په مشاهده کې دا خبره هم وینو چې واړه ماشومان هم نابالغ خلک د ځان سره بوزي، او هغو هم لکه احرام ورته هم اچوي او حج هم طواف هم پې کوي، نور مقاماتو ته هم چې کوم د حج فرایض هغو ادا کوي ورسره هغه ماشومان هم وي. نو آیا د هغې ماشوم د چې کل هغه بلوغت ته ورسي، بالغ شي، نو هغه وخت کې په هغه باندې دوباره حج فرض دی که نه؟ د هغه حج هم دقه کې وشو چې کوم نابالغ عمر کې وي. مسله داسې ده چې ماشوم دا که حج کوي، د حج کیږي، حج کیږي، ټول اعمال چې څنګه یو بالغ کس ترسره کوي دا شان دا ماشوم بیا هم ترسره کوي. دا به طواف هم کوي، سعی به هم کوي، او مینا او مزدلفه او دغه شان ته عرفات دې ټولو ځایونو ته به دی ځي، پابندي به کوي. خو دومره خبره ده
چې دې حج ثواب چاته رسیږي؟ د والدینو ته رسیږي. او کله چې دې بالغ شي، نو د بالغ کېدو نه پس په د باندې چې استطاعت به اولري، نو بیا په حج بیا لازم دی. نبی صلی الله علیه وسلم داسې په سفر روانو، نو مخې ته ورته یو قوم راغی، خلک رال. نبی صلی الله علیه وسلم ته پوښتنه وکړه، دا خلک څوک دي؟ هغه ویل موږ مسلمانان یو. نو بیا هغه ته پوښتنه وکړه چې تاسو څوک یې؟ نبی صلی الله علیه وسلم مرتضان وښود چې زه د الله نبی یم. نو یوې زنانا یو ماشوم داسې راپورته کړ او ورته وویل چې اے د الله نبی، موږ ته دا ووایه چې د ماشوم حج کیږي. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، او د دې حج کیږي، ولکه اجر، او اجر تا د پاره دی. نو ماشوم چې بیا بالغ شي، بیا د مکلف ګرځي او چې استطاعت ولري او شرطونو مطابق، دا به حج کوي. دا شان غلام باندې حج نه دی فرض، خو چې غلام آزاد شي، نو بیا استطاعت پیدا کی، نو په هغه به حج بیا هم فرض کیږي. او هغه د غلامۍ د وخت حج، هغه د حریت او د ازادۍ د وخت لپاره نه کافي کیږي. جزاک الله شیخ صاحب. ښه شیخ صاحب، دا راته وایي چې حج د ذلحجې نه علاوه هم په یو بله میاشت کې که څوک اراده کوي نو کوي شي، یا د دې شریعت کې د دې لپاره څه احکام دي؟ یا د دې الله سبحانه و تعالی په قرآن مجید کې فرمایي، الحج اشهر معلومات، د حج میاشتې معلومې دي. د حج میاشتې معلومې د دې مطلب دا دی چې سړی چې د حج نیت تړي، د حج اراده کوي، او د حج د کولو په قصد او ارادې سره د کور نه وځي، نو او احرام تړي، دا میاشتې خاصې دي. دا درې میاشتې دي: شوال، ذوالقعده او ذوالحجه. یعنی یو سړی روان شو په رمضان کې، احرام یې تړلې دی، چرته دی؟ حج ته دم. نه، دا احرام نشي تړلې، د حج په نیت د کور نه او بیا د احرام په شکل کې نشي وتلې، دا به نه دغه کی. نو د حج احرام چې تړلې کېږي باقاعده نیت، دا به د شوال په میاشت کې، ذوالقعده په میاشت کې، او د ذوالحجې په میاشت کې وي، شروع کې، د ذوالحجې په شروع کې. او که لاره ډیره اوږده ده او دی روانیږي، نو دا د رجب په میاشت کې روان دی. نو خو روان دی ټیک ته ځي، خو نیت د حج به شوال په میاشت کې تړلی شي. نور میاشتو کې حج نه کیږي، او د حج نیت به د شوال ذوالقعده په میاشت کې ادا کیږي، ذوالحجه په میاشت کې به ادا کیږي. او اعمال چې ترسره کیږي هغه صرف ذوالحجه ده، بل میاشت نه ده. مطلب د دې د واجبات او احکام او نور چې کم د دې فرایض دي، دا غي ادایګي چې دا هغه په ذوالحج کې کیږي، د دې نه علاوه نه کیږي. دې نه علاوه نه. صحیح. شیخ صاحب، مونږ دوباره زو شیخ احسان الله صاحب ته چې دا غونم نور رهنمایي واخلو په پروګرام کې. ښه شیخ صاحب، تاسو ته یو ځل بیا هر کله وایو خپل پروګرام کې. شیخ صاحب، دا راته وایي کده حج تاسو لګ آداب بیان کوي، چې دا حج آداب څه دي؟ حج یو ډیر عظیم عبادت دی، او د هر عبادت خپل آداب دي. نو ضروری خبره ده چې دا حج ډیر مهم آداب لري، او د دې خیال ساتل هغه ډیر ضروری دي. په دې کې د ټولو سه اول حد ادب چې دی، هغه دا دی چې انسان د خپل نیت اصلاح وکړي، او دا وایي د ځان سره چې زه دغه عبادت د حج ادا کوم، هغه د دې دپاره نه چې خلک بیا سبا ما ته حاجي ووایي، بلکې زما مقصد او هدف په دې عبادت کې دا دی چې زه په دې باندې الله ته ځان نږدې کوم، او د خپلو مغفرت طلبوم، او د خپل ځان در جنت پر په دې عبادت رسوم. او قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين، چې نو امر سوي دا بندگان مگر په دې باندې چې کوم عبادت دي د الله کوي، هغه په اخلاص باندې وکي، هغه یوازې د الله د پاره. رسول الله صلى الله عليه وسلم په صحیح حدیث کې دا فرمایي چې انما الاعمال بالنيات، د ټولو اعمالو دار مدار هغه په نیتو باندې دی. که د یو انسان په یو عبادت کې نیت د الله رضایي، نو دا دته د دې ثواب او اجر ملاویږي. او که چیر د ده دنیاوي غرض او مقصد دی، نو بیا دی د دې ثواب او د دې اجر څخه محرومه کیږي.
حج بل ادب دا دی چې د انسان او حاجی خپل غاړې خلاص کی چې د چا پر د باندې کوم حقوق دي کوم واجبات دي هغه هغو ته وسپاري او وصیتنامه ولیکي او دغسې کوم د حج چې کوم احکام دي مسائل دي په هغه باندې ښه پوره ځان پوه کړي او د دې تعلیم وکړي او د علماو څخه پوښتنه وکړي د اهلي علمو څخه پوښتنه وکړي چې د حج طریقه کار څه دی په دې کې د دې ارکان څه دي څو دي د دې واجبات څو دي د دې مستحبات څو دي رسول الله صلی الله علیه وسلم په کومه طریقه باندې د حج ادا کړی و نو دا هم ډېره ضروري خبره ده. دغسې په حج کې هغه د دوران حج د ښو ملګرو انتخاب وکړي او بیا د هغو سره ښه اخلاق کوي د هغو خدمت کوي او دغسې د حج په مهمو ادابو کې یو ادب دا دی چې په کوم مال باندې دی حج ادا کوي هغه حلال مال وي او په هغه کې حرام مال نه وي ذکر حدیث کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا اللہ رب العالمین خپلوں پاک ذات تی او نہ قبلی مگر پاک شی نو کم حج چی پا حرام پا مالو باندی اسی نو اغب اللہ رب العالمین سر قبلی بلکہ کم وقت چی دا مکی کفارو د کعبه بنا او د دې تعمیر کوي نو په دې کې هم دوی د هغه حلال مال انتخاب وکړي ځکه دوی په دې خبره باندې خبر وه چې دا کوم کعبه او بیت الله موږ د هغه تعمیر کوو او دا د الله بیته ده او ډېر مقدس او مبارک ځای دی په دې کې په کار دا ده چې حرام مال هغه نه ولګېږي نو او دغسې د حج په ادابو کې یو ادب دا دی چې کوم حاجي هلته ولاړ سي نو په کار دا ده چې د ده د وجې سره نور مسلمانان هغه په ازار نه سي او په رشو په ازدحام په ځایو کې دی په ډېر احتیاط باندې هلته واوسېږي د ده د وجې سره بل څوک په عذاب نه سي. دغسې د حج په ادابو کې یو ادب دا هم دی چې انسان دا خپله ژبه دا په بې فائدې او په غیبتو او په ګناهو د هغو سې وساتي بلکې دا د الله په اطاعت کې استعمال کړي ذکر و اذکار دعاګانې قرآن مجید تلاوت او دغسې د خپلو سترګو حفاظت وکړي د خپلې د خپلو غوږو یې حفاظت وکړي او د دې سره سره هلته دی باید چې امر بالمعروف وکړي نهي عن المنکر وکړي یو مرګری د ده سره ورسره دی مرګری ورسره دی هغه د الله په عصیان او په ګناه باندې اخته وي نو فورا دی باید چې هغه د هغو څه منع کړي چې دا یو ډېر مقدس ځای دی او په دې کې د دې ګناهو څه په کار دا دی چې تاسو ځان وساتي. دغسې د حجاجو هغه کومک وکړي او مهمه خبره دلته زه دا هم کوم چې حاجی کم مقدسو شارو ته روان دي چې هغه مکه او مدینه ده نو د هغه ځای تعظیم د هغه ځای احترام هغه باید چې د ده په زړه کې او قرآن مجید کې هم الله رب العالمین د هغه کسانو ډېر تعریف کړی دي چې هغه د دې شعائرو احترام لري فرمایي چې ذلک ومن یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب او دغسې آخري خبره زه دا کومه چې مکه او مدینه دا ډېر مقدس ښارونه دي او حاجي ته په کار دا ده چې کوم لمونځونه دی ادا کوي هلته هغه په جماعت سره په مسجد حرام کې ادا کړي او د دې ډېر اهتمام وکړي ځکه په مسجد حرام کې یو لمونځ کول دا د یو لک لمونځو ثواب او اجر لري او دغسې مسجد نبوي کې مدینه منوره کې د یو لمانځه ثواب او اجر هغه د یو ضرور لمونځو برابر دی نو دا ټول هغه آداب دی چې په کار دا ده چې حاجي د دې خیال وساتي. شیخ احسان الله ساجد حافظه الله ډېرې مفید خبرې وکړې او ان شاء الله تعالی زموږ اوریدونکو ته به تنه فایده حاصل شي او هغه د حج لکه اصول او آداب دا بیان کړل نو واقعي د دغې آداب خیال ساتل ضروری دي چې په هغې کې بنیادي شی اخلاص دی یعنی انسان به حج کوي دا د الله د رضا دپاره به کوي چې الله راضي شي هغه نام نمود او ریا
او ځان خودرین د پاره به نه کی چې خلک په معاشره کې ورته حاجی سی بوي نه دا به د الله د رضا د پاره کوي او د دغه آداب او خیر ساتل ډیر ضروری خشک تاسو واقعي چې ښه مهمه خبري وکړي او ډیر مهم معلومات مونږ ته راکړه د پروګرام په اخیره کې زه تاسو نه سوال کوم چې زنانه د پاره سه حکم دی زنانه یوازې حج تتلی شي یا د دې سه احکام دي داغه د پاره محکمه ارتکو چې حج د فرضیت د پاره شرایط دي شرطونه دي په زنانه باندې حج فرض دی د زنانه د پاره د حج د فرضیت لپاره یو شرط زیاتی دی او هغه شرط دی چې زنانه سره به محرم وي محرم دا مطلب چې یا به سره پلار وي رور به وي زوی به وي خوره وراره یا هغه کس چې د دې سره د همیشه د پاره نکاح حرام ده نو دې ته محرم ویلې شي یا به سره خاوند وي نو زنانه یوازې ځان لته د شریعت منع کړی دی شریعت د دې اجازه نه ورکوي او د دې وضاحت د حدیث نه کیږي نبی صلی الله علیه وسلم یو ځل خطاب فرمایو په خطاب کې او فرمایل چې خذ به یوازې سفر نه کوي د محرم نه بغیر به سفر نه کوي نو یو کس را پاسید او ویل اے د الله رسوله زمانوم په فلانه غزوه کې لیکل شوې ده ان د غزا د په روانه ما او په هغه گروپ کې زمانوم لیکل شوې ده او خزم حج ته روانه ده نو سو کوم اده غزوې نه ځان راو باسم خزي سره لاړ شم او کسه چلو کوم نبی صلی الله علیه وسلم هغه ویل چې غزوه پرې ده او د خزي سره دی حج ته لاړ شه نو دینه دا پته لګي چې خذبه ځان لا د محرم نه بغیر ندي او خامخابه ورسره محرم وي یا به ورسره خاوند وي یا د خاوند نه علاوه نور محرم چې پلار زوی وغیرہ دا به ورسره وي ځنې خلک دا وایي چې را اوس خدا سي دي سہولیات دي او گروپونه دي او زنانه او گروپ زی نو یعنی وډاله جوړوي د زنانه او ډېر قابل اعتماد وي نو دا شی د نبی صلی الله علیه وسلم په زمانہ کې هم وو صحابه او صحابيات وي او هغه ټول به حج ته روانو خو نبی صلی الله علیه وسلم دا شرط ولګو او دا لازم کو چې خامخابه محرم او سره وي یعنی هغه ډیر پاک وخت او ډیر پاک خلکو خو هغه ټیم کې هم دا شرط ولګولې شو نو اوس خو په طریقه ولا باندې د دې شرط لګول ضروری دي نو که خځه سره محرم نه وي په دې لا حج فرض نه دي ډیر مننه شیخ صاحب تاسو د قیمتي وخت را کولو ګران کتونکو امید لرم چې تاسو به دا پروګرام خوشحالي خپل فیډبیک د پاره زنګ ویب سایټ وزټ کوي فیسبوک اکاؤنٹ او ټویټر وغیرہ باندې تاسو څنګه افیشل پیج لایک کولای شئ او موږ ته خپل فیډبیک را کولای شئ خپل سوالونه چې کوم تاسو تپوس کول غواړئ د علماء کرامونه هغه موږ ته را لګولای شئ دا غي د پاره تاسو په سکرین باندې دا اډرس ګورئ د دې پروګرام را روان برخه کې به موږ مزید ان شاء الله د حج د حواله سره سوالات او تاغي جوابات به ان شاء الله تاسو وړاندې کوو تر داخې پوری مو ته اجازه راکړئ د الله پامان